بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو نن موجود یو په لوور دیر دیګانو کلی کې ادا اوس مونږ په یو دیش لوکیشن موجود یو دینا شاته کتا سو ګوره دا برچړې سر دی دا چې کم دی سورې سر دی زیته وای ډیر بهترین او یو خسته لوکیشن دی د دینه کته چې کم دی دا دیګان دا ټول ځنګل کاری سورج پیلا واقعي راغلی و ځنګل چې کم دی اور غسته واغې ډیر زیات نقصانات کړلی خو بیا د دینه پښې کم دی بارانونه وشو او کتا سو ګوره نو ډیر یو خسته موسم را جوړل دی د دې ملګر را سره دی مدثر را سره دی حمزه را سره راغلی دی بیک سایډ په کیمرا باندې داغه نه بم خبري اورو مونږ به دا وایو چې ټول نو اول هم د حمزه به شکریا دا کو چې هغه دی تنگ او دی خراب روډونو باندې بس مونږ رااله او دا زې زمونږ د دې زې اکسپلور کو او دا د ټوریزم د پاره ډیر خپل پوینټ دی خو لکه دا چې څوک راغلی نه دی چې دا ور دنیا ته وخی او هغه وګوري او راشي نو مونږ ټول ناول ستاسو شکریا ده کوم چې تاسو رااله مونږ لم وخرا کو او بیا به خپل ویورز نه دا دغه کو چې تاسو ویډیو هم لایک کی شیر هم کی او دې زې ته چکر را لګی نو مونږ اني ټایم تابعدار یو هیڅ مسله باندې دلته وورم شي ویل کنه وور وس شي وسهر خو دا چې دی موسم کې وور دومره ټینګیږي نه او روسته په باران وشو نو دا غي وجنه وور لاړه او ولي شو دا زی چونکی په هټ باندې دین او کته سو ګوره شاته دا برچړې چې کم غردي په دې باندې وسوم وور پرته دا مونږ را لولاندې مون شارټس واغستل چې کم دی هم وور شي او دا کلی چلاندې لاقو باندې بارانونی نو دلته وور وریږي د دینا قبلی سایټ ته کوم دی معیار راځي چنارونو راځي او نور خاطه سایټ ته کوم دی شین کمر راځي بیا لاندې مانای چې وته وي کم چالت بوتان دي او بیا خته بیا بلنګول د علاقې راځي او دې سایټ ته کوم دی نو زمونږ دیګانو کلی پروت